بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران ركوع نمبر 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل وای ورته پیغمبر یا اهل الكتاب چې اے اهل کتابو تعالوا راشئ الى کلمة یوې داسې خبرې ته سواء بیننا چې یو شان ده په منځ زمونږ کې و بینکم په منځ تاسو کې الله نعبد الا الله هغه دا چې نه به کوو عبادت بغیر د الله نه د بل چا ولا نشرك به شيئا او نه به شریکو د الله سره هیڅ څیز ولا يتخذ بعضنا بعضا او نه به نیسي ځینې زموږ نه ځینې نور لره خدایان اربابا خدایان من دون الله سوا د الله نه فإن تولوا نو که هغوی مخ واړوو فقولوا اشهدوا نو ووایه ورته چې ګواهان واوسئ بأننا مسلمون چې مونږ مسلمانان یو. یا اهل الكتاب اے اهل کتاب لم تحاجون ولی تاسو جګړه کوئ فی ابراهیم د ابراهیم علیه السلام په باره کې وما انزلت التورات او نه دی نازل کړی شوی تورات والانجیل او انجیل الا من بعده مگر وروسته د هغه نه ابراهیم علیه السلام نه وروسته. افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ؟ ها انتم وای تاسو هؤلاء هغه خلق حاججتم چې بحثونه م کول جګړې م کولې تاسو فیما په هغه څه کې لکم به چې و تاسو ته په هغې سره علم علم فلما نو ولې بیا تحاجون تاسو بحثونه کوئ جګړې کوئ فیما په هغه څه کې لیسه چې نه و لکم لیسه چې نشته لکم تاسو ته به علم په هغې هیڅ علم والله یعلم الله پوهیږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ. ما كان إبراهيم نو إبراهيم عليه السلام يهوديا ولا نصرانيا نه يهودي و نه نصراني نه عیسائی ولكن كان لیکن و حنيفا مسلما یو مخیزه مسلمان حنیف مسلمان وما كان من المشركين او نو هغه د مشرکانو نه ان بشک اول الناس زیات نزدې د خلقنا بإبراهيم إبراهيم عليه السلام ته للذین اتبعوه هغه کسان دي للذین خامخا هغه کسان دي چې پیروي کړي د هغه وهذا النبي او دا نبی دی والذین آمنوا او هغه کسان چې ایمان راوړی والله ولی المؤمنین الله مددگار دی د مؤمنانو. ودت طائفة من اهل الكتاب غواړي یوه ډله د اهل کتابونه لو یضلونکم کاش چې تاسو بې لارې کې چې په څه طریقه تاسو د لارې نه واړئ د نیغې نه وما یضلون او نشي بې لارې کولی دوی الا مگر انفسهم خپل ځانونه وما یشعرون خودی پوهیږي نه. یا اهل الكتاب اهل کتاب لم تکفرون ولی تاسو انکار کوئ بآیات الله د الله د آیتونو نه وانتم او حال دا دی چې تاسو تشهدون په خپله ګواهي کوئ. یا اهل الكتاب اهل کتاب لم تلبسون الحق ولی ګډوډوئ تاسو حق بالباطل د باطل سره وتکتمون الحق او پټوئ تاسو حق وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ. په دې رکوع کې الله رب العالمین فرمایي چې اهل کتابو ته ووایه ای نبي صلی الله علیه وسلم چې راځئ چې کومه خبره زموږ او ستاسو په منځ کې ده چې په هغې باندې فیصله وکړو او هغه دا ده چې د الله نه سوا د بل چا بندګي نه کوو د الله سره به شریک نه جوړو او دقه د الله نه سوا بل څوک رب به نه تسلیمو. دا داسې خبره ده چې په نور وړو وړو خبرې خو زموږ او ستاسو کې اختلافي جویي به نو په دې خبره خو اړو اختلاف نشته. تاسو هم دا منئ چې الله موجود دی د کائناتو مالک خالق الله دی. دوی چې دا کوم خدایان به جوړول نو دا به د دې وړو وړو خبرو دپاره دا د بچو دپاره او دا د دې حاجت دپاره او دا د دې حاجت دپاره که نه هغه خلکو به بوتانو ته دغه کولی. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په هر رنګ کې اسلام دعوت پیش کوو نو ځکه مسلمانانو ته هم الله رب العالمین دا طریقه ښیي که نه چې نبي صلی الله علیه وسلم په څه طریقه سوچ وکړي عیسایانو ته په څه طریقه اسلام پیش کوي نو موږ مسلمانانو له هم پکار ده چې موږ په دې وړو وړو اختلافاتو کې ولې په مسلمانانو کې ډلې او فرقې جوړ کړو. دا اختلاف ته څه خبرې دی د چا په یوه خبره زړه مطمئن د چا په بله خبره. اوس وړه خبره د تراویح څوک وایي چې لکه تراویح خو سنت دي که نه
نو چې تو تراویح کې نو 2 رکعاته وکم که 4 رکعاته وکم ما ته خو د مدرسې باجي وایي چې 4 رکعاته کوه بله وایي ما ته وایي چې نه 8 رکعاته نشته او که دې وکړې نو دا سخته ګناه ده یعنې زه حیرانه شم چې په دې وړو وړو خبرو ولې خلک دونه اختلاف شروع کړي که نه خو بس چې شل کولی شي نو ظاهره ده ډېر زیات بهتره دی ښکلې په اطمینان وکړه چې نه شي کولی نو د نش نه اته نه دي بهتر په دې خو خبره زموږ د پښتنو متل دی په دې خو هر بنده وایي پوهېږي که نه هغه خلک څنګه وایي نو په دې خو هر بنده پوهېږي د نش نه اته نه دي ښه د نش نه 12 نه دي ښه نو دغه شانتې د الله رب العالمین نبي صلی الله علیه وسلم ته دونه ښایسته طریقه ښایي چې کومه خبره په دې کې څه خبره مشترکه وه چې د الله ټولو دا تسلیمول چې د ځمکې اسمانونو مالک چې دی بادشاه دی او په دې نورو خبرو کې دوی خپل ځان له بوتان جوړ کړي وو که نه نو الله رب العالمین نبي صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې دوی ته ووایي چې کومه خبره یو شان د راځئ چې په هغې کې مونږ متفق شو دا د صلح حدیبیه نه پس رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول د عربو نه علاوه عجم کې چې څومره باچاهانو هغو ټولو ته اسلامي دعوت دپاره خطوط یې ورته ولېږل خطونه یې ولېږل هرقل بادشاه و دا د روم بادشاه نو هرقل ته خط ولېږو نو هغه دا آیت پکې درج و یا اهل کتاب تعالوا الى کلمة سواء بیننا راځئ یو داسې کلمې ته زموږ او ستاسو په منځ کې د الله نه سیوا بل څوک د الله سره نه شریک کوو او د یو الله بندګي به کوو که نه نو دا آیت په هغې کې درج و نو هغه وکتل خپلو درباریانو ته ویې څوک وګورئ چې د عربو څوک شته دلته نو په هغه ورځو کې ابو سفیان د خپلو ملګرو سره شام ته تللی و د باچا په حکم سره ابو سفیان راوستلی شو دربار ته نو هرقل د ابو سفیان نه یو څو تپوسونه وکړل او هغه تپوسونه دا و چې په هغې کې یو تپوس دا و چې تاسو ته چې دا نبي راغلی دی نو ستاسو او د هغه لکه خانداني ته ورغه څنګه دی نو وایي چې بلکل خو د معزز خاندان نه دی بیا ورته وایي چې ستاسو او د دې نبي په منځ کې چېرته جنګ شوی دی نو ابو سفیان ورته وایي چې جنګ شوی دی نو هرقل ورته وایي چې نتیجه څه وه نو ابو سفیان ورته وایي چې د جنگ مثال خو د ډول دی کله یو بنده فتح بیا مومي او کله بل بنده فتح بیا مومي که نه نو دا د جنگ احد نه پس چونکې دا خبره وه که نه نو چې هغه ټول څه تپوسونه وکړل او هغه بلکل د هغه د ذهن او د سوچ مطابق هرقل ته لکه صحیح خبره میلاو شو نه په دې حقیقت پوه شو ځکه چې اهل کتاب نو پته وته چې دا خو حق پیغمبر دی کوم چې موږ ته په کتاب کې راغلی و چې او اخري پیغمبر راځي هغه ټولې نښې او هغه ټولې خبرې ابو سفیان وکړې نو دی ولګېدو د ټول وزیران یې راجمع کړل د هرقل او په یو بنده کمره کې راځئ چې مسلمانان شو نو هدایت به بیا مومو او دا ملک به هم زموږ سره پاتې شي او دغه دی دا په دې کې زموږ د دین دنیا خیر دی هغو داسې اوچت شو راخلاص شو وی ښه نو بس هغه دغه وی ښځه زه بس ټیک ته ما خو صرف اسې تاسو معلومولی تاسو ازمایش مې کوو چې تاسو څونه په خپل دین کې پاخه او ټولو بیا هرقل ته سجده وکړله او هرقل خوشحاله شو دا بخاري شریف کې دی که دا حدیث خلاصه د هغې مطلب دا چې هرقل ښه پوه شو او په دې باوجود هغه د دنیا دونه همت یې ونه کړو چې د ایمان راوړی وی که نه نو دا هغه آیت دی چې نبي صلی الله علیه وسلم اسلامي بادشاهانو ته په اسلامي دعوت لپاره چې کوم خطوط لیږل په هغې کې دا امر کړی و بیا الله رب العالمین فرمایي وایي ای اهل کتابو تاسو په څه خبره جګړه کوئ د ابراهیم علیه السلام په باره کې تاسو جګړه کوئ نو ابراهیم علیه السلام خو ډېر مخکې تیر شوی یهودیت عیسایت خو تاسو وروسته را دغه کو که نه یهودا چې و یهودیت نو دا دوی د یهودا د یعقوب علیه السلام د یو زوی نوم و د هغې نه دوی ځان له یو دغه جوړ کړی دی یو د هغې نه نسل او هغه یادی او عیسی علیه السلام چې دی نو د عیسایت چې دی نو عیسی علیه السلام د ابراهیم علیه السلام نه څونه موده پس و که نه په زرګونو کاله پس د عیسی علیه السلام نه پس بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبعوث شو که نه نو خبره دا ده چې دا خو کاره په ننداره دوی ته پته وه ښه ورته پته ده او سره د علم ځان بې علمه کړي دی الله پاک ورته فرمایي ابراهیم علیه السلام جواب الله ورکوي چې ابراهیم علیه السلام نه هغه نه یهودي و نه نصراني و هغه حنیف مسلمان و او د ټولو نه وړاندې د ابراهیم علیه السلام سره د رشتې د خپلولۍ د محبت د تعلق د هرې خبرې هغه بندیان دي چې څوک د هغه په طریقه روان دي نو هغې کې ټولو نه وړاندې دا نبي دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه په طریقه روان دي او چا چې په دې نبي ایمان راوړو هغه شرک ونه کو هغه د ابراهیم علیه السلام په طریقه روان شو دغه د هغه خپلوان دي د دقې د هغو سره تعلق د یهودیت او عیسایت نه دی بلکې دا خلق دی نو ما ته
د عمل په لحاظ سره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه زو نو ما او تا ابراهیم علیه السلام ته د ټولو نه ډېر نږدې او دقه وجه ده چې موږ څه وایو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. موږ په هر مانځه کې موږ دعا غواړو موږ اس چې درود شریف وایو نو موږ په ابراهیم علیه السلام باقاعده درود لیږو. الحمدلله ابراهیم علیه السلام هغه زموږ د ټولو چې مونږ د هغه په طریقه زو نو هغه زموږ په پلار نیکه کې راځي. اهل کتابو ته الله رب العالمین فرمایي ولې د الله د نښو نه انکار کوئ؟ ښه ګواهان یې د الله ایتونه وپېژنئ بیا انکار وکئ. او ای اهل کتابو ولې حق او باطل ګډوډوئ؟ حق مه پټوئ، تاسو ښه پوهه یئ. سره د پوهې به د خلکو ناپوهتیا کول. نن هم که وګورئ مسلمان ته وګورئ که نه دا خبرې د څه دپاره ما او تا ته ویلې کېږي. نن مسلمان څه کوي؟ سره د پوهې ځان ناپوهه کړی دی که نه ښه بنده پوهېږي چې دا ګناه ده او هغې باوجود ګناه کوي. الله دې موږ ټولو ته هدایت نصیب